अस्सलाम वालेकुम। په دې لیکچر کې به مونږ په ټایپ 3 باندې ډسکشن کوو. په دې کې به زنګ سره سمپل په روټ کې دنه 3 ټرمز وي. نو چې کله په روټ کې دنه 3 ټرمز وي نو مونږ به دغه شانتي دا یو ټرم چې دی ټوټل به د کانسټنټ ټرم ته ور اړو او بیا به پی سکویر اخلو. دلته کې سمپل دا ټرم چې دی ایکویلیټي نه رائټ سایډ ته ور اړولی دی او بیا پی سکویر اخیستی دی. نو چې په دې سکویر واخلو مونږ نو دې نه خو به روټ ختم شي. نو سمپل به دا ټرم راشي. دا به هغه a ماینس b هول سکویر فارموله شي. نو دا خو زموږ سره چې a سکویر واخلو 4 به شي. په دې باندې چې سکویر واخلو پلس b سکویر دا به روټ ختم شي دا به راشي. او دا ماینس د فارمولې هغه شو 2 هم د فارمولې شو. دا زموږ سره هغه a دی او دا b پارټ دی. دا ټرمز به خپل ځای راکوشي. دا به موږ فردر سمپلیفای کړو نو 4 پلس 1 به 5 راشي. x سکویر په خپل ځای راشي. 3x په خپل ځای راشي. دا بیا موږ د ایکویلیټي نه دی خوا راواړو. خو دلته کې خیال وکړئ x سکویر دی دا x سکویر د x سکویر سره ختم شي. دا 3x دی نو دی چې دې سره راشي نو به هم زموږ سره 3x به ختم شي. دا پلس 5 دی دا پلس 5 چې اخوا لاړ شي نو به زموږ سره ماینس 5 شي دا به هم ختم شي. نو زموږ سره 4 انډر د روټ x سکویر پلس 3x پلس 1 ایکوال ټو به 0 راشي. بیا به موږ په دې باندې څه واخلو سکویر واخلو. چې سکویر واخلو نو به روټ ختم شي. زموږ سره به داسې کوادریټک فارم راشي او دا به په کوادریټک ایکویشن کوادریټک فارموله باندې د دې ویلیو ما فایند آوټ کو او به زموږ سره د دې سولوشن سیټ وي. اوس د دې ایکسرسایز کې څه کوېسچنز دي پای به لږ ډسکشن وکړو. فیکټرایزیشن او ویلیو معلومول بیا تاسو په خپله کوئ خو اولنی انیشیل سټپ به زه تاسو ته یو څه وکړم. اوس په دې کوېسچن نمبر 9 کې به هم موږ سمپل څه وکړو. دا کوېسچنز به راواخلو. دا به واخلو چې وایي چې انډر د روټ x سکویر پلس 2x پلس 4 از ایکوال ټو 5 نه به موږ دا ټرم به د ایکویلیټي نه خوا لاړ شو دا به ماینس x سکویر پلس 2x پلس 9 راشي. اوس چې بوث سایډ موږ سکویر کو دا به دې سره ختم شي. سره به شي چې x سکویر پلس 2x پلس 4 ایکوال ټو دا a ماینس b هول سکویر فارموله ده. نو زه اول واخلم چې a سکویر نه به 25 راشي. b سکویر به زموږ سره سمپل دا دې نه روټ ختم شو دا دنه ټرم به راشي او ماینس 2ab پارټ په وسو لیکم. نو 2 خو زموږ سره فارموله دی. a زموږ سره په دې کې 5 دی او b زموږ سره څه دی انډر د روټ x سکویر پلس 2x پلس 9. اوس فردر موږ دا سمپلیفای کو 25 پلس 9 نه به زموږ سره څه راځي 25 پلس 9 نه به زموږ سره راشي 34. دا سمپل یو x سکویر دی دا په پلس 2x شي او ماینس 2 2 5 are 10 انډر د روټ x سکویر پلس 2x پلس 9 په خپل ځای شي. زموږ سره دا x سکویر دې سایډ ته چې دا کم x سکویر دی دا دواړه به یو بل څه کي ختم کی او دا 2x به هم یو بل ختم کی. خو زموږ سره 34 دی دې طرف ته 40 دی دا چې دې خوا سایډ راشي نو زموږ سره به راشي دا 30 ایکوال ټو او 10 انډر د روټ x سکویر پلس 2x پلس 9. بوث سایډ به موږ په 10 ډیوایډ کو دا به سره ختم شي 10 3 and 3 is equal to under the root x square plus 2x plus 9. اوس په بیا موږ سکویر واخلو چې بوث سایډ سکویر واخلو نو سره به دا روټ ختم شي او دا به 9 شي. 9 is equal to x square plus 2x plus 9. دا 9 به دې 9 سره ختم شي. سمپل به زموږ سره شي چې x square plus 2x is equal to 0. دې نو بیا تاسو ساخله x کاون واخلئ x plus 2 به راشي. یو د x ویلیو زموږ سره سره لاله 0 او د بل x ویلیو زموږ سره سره لاله 2. د دې سولوشن سیټ به زموږ سره 0 او 2 وي سوري ماینس 2. دا چې equal to 0 کو نو زموږ سره ایکویلیټي نه خوا به ماینس 2 شي. دا بل کوېسچن چې دی په بل کوېسچن کې به هم دغه سیم سټپس اپلای کولی. خو چې کله هم زموږ سره روټ راځي نو کوېسچن به تاسو ځان ته داسې سمپل کوئ چې په سکویر پې اخلئ. لایک په دې کې به زه څه کوم په دې کې به سمپل زه واخلم چې انډر د روټ
2x square plus 3x plus 5 دې سایډ ته هم سکویر واخلم او دا به د ایکولیټي نه خوا لاړ شي 2 minus under the root 2x square plus 3x plus 1 دې باندې به هم موږ سکویر واخلو دا به دې سره ختم شي دا به شي 2x square plus 3x plus 5 is equal to دغه اوس a square دی نو a square به زموږ سره 4 شي b square به زموږ سره روټ ختم شي نو plus 2x square plus 3x plus 1 او minus 2ab پارت به کې موږ ولیکو minus 2 د فارموله شو a په دې کې زموږ سره 2 دی او b زموږ سره څه دی 2x square plus 3x plus 1 اوس که موږ دې ته وګورو د دې 2x square پسې چې دا 2x square راشي دا به یو بل سره ختم شي دغه شان دا 3x پر 3x سره ختم شي 5 پسې چې 1 راشي دا به 4 شي زموږ سره به شي چې 4 is equal to او د دې چې ملټیپلیکیشن وشي 2 دا به 4 راشي زموږ سره شي چې 4 under the root 2x square plus 3x plus 1 both side به موږ په 4 divide کو زموږ سره به راشي 1 is equal to under the root 2x square plus 3x plus 1 both side به بیا موږ سکویر واخلو نو په 1 باندې سکویر راشي هغه 1 او دینه به دا روټ ختم شي نو سره شي چې 2x square plus 3x plus 1 دا 1 چې اخوا پسې لاړ شي د ایکویلیټي نه رائټ سایډ ته نو زموږ سره به شي د خوا به شي 0 یا به شي 2x square plus 3x او 1 minus 1 به 0 راشي موږ بیا داسې لیکلی شو د دې دواړو کې بیا موږ x کامن واخلو نو به شي چې 2x plus 3 equal to 0 یو د یو x ویلیو به 0 راشي او د بل x ویلیو به زموږ سره -3/2 راشي نو زموږ سره به دغه سلوشن سیټ شي